السلام علیکم and welcome to IT Hub YouTube channel. ملګرو په خیر راغلی د IT Hub د جاوا پښتو کورس ته او دا د جاوا د کورس 57 ویډیو دا ویډیو نمبر 57 ده او که زه چېرته تاسو ته د پریویس ویډیو باندې لږ نظر واچوم چې په پریویس ویډیو کې موږ څه شی ډسکس کړي نو په پریویس ویډیو کې ما تاسو ته د چپټر 8 چې کوم پریکټیس ټو هغه ما تاسو ته ډسکس کړی او پریکټیکل امپلیمنٹ کړی او پریکټیکل ما تاسو ته سورس کوډ لیکلی او تاسو مور باندې پوه کړی وئ او په نن ویډیو کې موږ یو نوی چپټر سٹارټ کوو چې په getter and setters and constructor باندې بیس دی زه به راشم اول خو به د دې چپټر 9 چې کوم نوټس یا به زه اوپن کم نو دا موږ سره د چپټر 9 نوټس دي چې بیس دی په access modifiers and constructor باندې اول خو راځو چې دا access modifiers څه شی دی او access modifiers وایي څه شي ته access modifier موږ په خپل پروګرام کې څنګه ایگزیکیوټ کوو څنګه موږ هغه استعمالو Access modifier define the scope یا visibility of a classes, methods and variables. Access modifier چې کوم دی دا تاسو ته څه شی ډیفاین کوي څه شی د تعریف کوي د classes یا د methods یا د variable scope مطلب هغه څنګه accessible دی یا څنګه مونږ هغه access کولی شو څنګه نشو access کولی دا مونږ ته access modifier راښیي او access modifier دا مونږ ته ډیفاین کوي دلته ما تاسو ته دویم ډیفینیشن هم لیکلی دی چې specifier where a property یا methods is accessible دا تاسو ته دا سپیسیفای کوي دا تاسو ته ښایي چې آیا دغه پرټیکولر پراپرټي یا میتھډ چې کوم دی دا accessible دی که نه دی صحیح شو او دا موږ سره څلور دی یو ډیفالټ دی بل پرایویټ دی بل پبلک دی بل پروټیکټډ دی نو ډېرې خبرې په دې کې نه کوو راځئ پریکټیکل به ځان پوه کړو او پریکټیکل به دا امپلیمنټ کړو چې دا access modifier اصل کې دی څه شی نو زه به راشم د انټیلیجي آیډیا طرف ته او دلته به زه تاسو ته پریکټیکل کوډ ولیکم پریکټیکل به زه تاسو ورباندې پوه کړم دا موږ سره د پریویس ویډیو چې کوم سورس کوډ دی د هغه دی تاسو چې ما ورباندې پوه کړي وي د چپټر 9 پریکټیس سیټ نو راځو زه بلته راشم یو بل نوی فایل به انټر کړم تر څو چې په هغې کې موږ څه وکړو د دې کوډ ولیکو نو زه بلته څه وکړم رایټ کلیک به وکړم نیو ته به لاړ شم او دلته به چې وکړم جاوا کلاس باندې به کلیک کړم انشاءالله چې د دې په طریقې باندې به تاسو پوهیږئ او دلته به زه څه وکړم د فایل ته به نیم ورکړم IT_hub_tutorial_ او دا زموږ 57 نمبر ویډیو ده او دا به زه 57 دلته ولیکم انټر به کړم نو ما سره به فایل کریټ شي شفټ انټر نیو لاین ته به لاړ شم دلته به څه وکړم مین میتھډ به جوړ کړم انټر شو نو دا موږ سره مین میتھډ جوړ شو اوس راځو پریکټیکل د دې کوډ لیکو لکه څنګه اول خو به زه راشم دلته به یو کلاس جوړ کړم دلته به ولیکم کلاس سټوډنټ دا ما سره کلاس کریټ شو او دلته به زه څه وکړم دوه ویریبل به واخلم دوه ویریبل به زه جوړ کړم دوه پراپرټي به زه دې کلاس ته ورکړم پراپرټیز لکه مطلب زه به ولیکم سټرینګ نیم صحیح شو او بل ولیکم int id چې د سټوډنټ نیم او د سټوډنټ id دا موږ سره از ا ویریبل اخلي او دلته به زه راشم څه به وکړم دې کلاس ته به زه آبجیکټ جوړ کړم زه به ولیکم سټوډنټ obg is equal to new student دا ما سره د دې کلاس آبجیکټ کریټ شو د سټوډنټ د کلاس آبجیکټ اوس به زه څه وکړم obg dot name is equal to ملک اینڈ احد صحیح شو دا ما دې ته څه وکړه نیم ورته پاس کړه اوس به ولیکم obg ډاټ id is equal to 101 دا ما دې ته id ورکړه صحیح شو اوس به څه وکړم دا به زه پرنټ آوټ کړم ساوټ انټر او دلته به ولیکم چې obg ډاټ نیم صحیح شو او بل به څه وکړم ساوټ انټر دلته به ولیکم obg ډاټ id نو دغه پروګرام به زه رن کم اول به یې دې ځای نه رن کم رایټ کلیک به وکړم رن نو دا به ما سره رن شي او شی به ما سره پرنټ آوټ کړي یو به ملک احد دا نیم پرنټ آوټ کړي بل به موږ سره id 101 دا موږ سره پرنټ آوټ کړي نو دا به موږ سره ډیفالټ access modifiers صحیح شو دلته ما ګورئ یو سنګل ډایرکټ ټایپ لیکلی او ډایرکټ ما ویریبل ته نیم ورکړی دی نو ډیفالټ لیکلو ته ضرورت نشته دا موږ سره ډیفالټ access modifier دی او که زه چېرته اوس دلته ولیکم چې پرایویټ نو دا موږ سره څه کوي ایرر به ترو کوي ولې چې دا ما access modifier پرایویټ استعمال کړ مطلب دا اوس ته ډایرکټلی access کولی نه شي دا اوس
ته څه کولی شي ډایرکټ اکسس کولی نه شي. که زه دلته کرسر راولم او دلته ګورئ ماته څه کوي چې نیم هیز پرایویټ اکسس ان آی ټي هب سټوډنټ. په دې پیکیج کې تا سره دغه نیم چې کوم دی دا پرایویټ اکسس دی، ته دا ډایرکټ اکسس کولی نه شي. نو دا به زه اوس څنګه زه به اوس دا څنګه اکسس کومه چې زه دا ډایرکټ اکسس کولی نه شم. نو دوی دپاره موږ څه کوو ګیټر اینډ سیټر استعمالو. Getter or setter are nothing, they are methods. دا موږ سره methods دي، دا موږ سره بل شی نه دی. دلته ګورئ ما تاسو ته لیکلي getters and setters in Java. Getter and setters are methods. دا موږ سره methods دي. انشاءالله چې methods به تاسو پیژنئ. په دې باندې موږ پوره لیکچرز اخیستي دي. د دې پوره موږ سره چپټر و پریویس ویډیوګانو کې تاسو کتلی شئ. هلته موږ میتھډز پوره ډسکس کړي دي. نو د دغه ګیټر اینډ سیټرز په تھرو باندې به موږ څه کوو دغه پرایویټ اکسس موډیفایر چې کوم دی دغه پرایویټ ډیټا چې کوم ده دا به موږ اکسس کوو. نو دغه پرایویټ ډیټا ته به موږ لاسرسی د څه په ذریعه باندې کوو د ګیټر او د سیټر په ذریعه به موږ دې ته لاسرسی کوو. نو دا به اوس موږ څنګه کوو راوشو. زه به دا پریکټیکل د دې کوډ ولیکم او به زه تاسو لږ پوه کړم چې ګیټر اینډ سیټرز آر میتھډز دا موږ سره میتھډز دي used to access and modify private variables of our class. دا موږ څه لپاره استعمالو چې موږ اکسس کو لاسرسی ولرو او څه کوو دا موډیفای کو اپډیټ کو چینج کو دغه پرایویټ ویریبل چې په کلاس کې دننه موږ پرایویټ کیورډ ورسره لیکلی دی دا موږ څه کو اکسس هم کو او موږ دې کې بل څه کوو چې چینج کولی یا موډیفای کولی هم شو. نو دا موږ ګیټر اینډ سیټر په ذریعه باندې کوو. We use getter and setter to encapsulate the data. موږ څه لپاره دا استعمالو چې دغه ډیټا چې کوم ده دا موږ انکپسولیټ کو چې بار نه یو کس راشي او زموږ په ډیټا کې یا زموږ په دغه پراپرټي په کلاس کې ګوتې وخي موږ ته چینج کړو. دا موږ څه کوو دا موږ هایډ کوو پټوي انکپسولیټ کوي. اوس راځو چې وټ از ګیټر. ګیټر او سیټر جدا جدا موږ سره شیونه دي. وټ از ګیټر نو دلته ما لیکلي. نو ا ګیټر میتھډ از used to retrieve or read the value of a private variable. ګیټر موږ سره یو میتھډ دی صحیح شو چې دا موږ څه لپاره استعمالو دا موږ استعمالو چې دغه پرایویټ ډیټا چې کوم دا موږ ریډ کو صحیح شو وی ګورو چې په دې کې موږ سره څه شی سټور دی کوم ویلیو موږ سره دلته سټور ده موږ سره دلته نو دغه لپاره موږ څه کوو ګیټر استعمالو چې په دغه پرایویټ ویریبل کې موږ سره کوم ویلیو سټور ده د دې لپاره موږ څه کوو ګیټر استعمالو. او د دې سټرکچر صدا رقم دی چې پبلک به ولیکئ ډیټا ټایپ به ولیکئ صحیح شو چې کومه ډیټا ده ګیټ به ولیکئ او ویریبل نیم به ولیکئ بیا به تاسو سره ریټرن هغه ویریبل نیم شي چې کوم ته ویریبل ته نیم ورکړئ. وټ از سیټر په دې به زه وروسته وغږېږم. اول به زه دلته راشم ګیټر اول به زه تاسو ته دلته ګیټر ایګزیکیوټ کړم د ګیټر به زه تاسو ته پروګرامینګ ولیکم چې تاسو تر څو په هغې باندې پوه شئ. بیا به زه راشم سیټر هم تاسو ته ورباندې پوه به کړم او د هغې کوډ به م ولیکم. لیکن زه به څه وکړم دغه زوړ پروګرام چې کوم دی دا به زه کمنټ آوټ کړم تر څو چې کوم دغه ایرر دی دا موږ سره ختم شي صحیح شو. دا به ما سره اوس ایرر نه تر وکړي ځکه چې دا موږ ملټیپل کمنټ آوټ کړه دغه لاینز چې کوم موږ سره ایرر تر وکاو. نو زه به دلته راشم څه به وکړم دغې کلاس کې دننه نه زه به دلته ولیکم پبلک او ولیکم ډیټا ټایپ. نو ډیټا ټایپ زه غواړم سټرینګ ولیکم ځکه چې موږ سره نیم دپاره سټرینګ دی. نو زه به ولیکم سټرینګ او ګیټ چې ولیکم دا ګوره ډایرکټ یې ډیټیکټ ګیټ نیم ولیکه. زه به انټر کړم نو ګیټ نیم ما سره ولیکل شو. دا موږ سره ګیټر دی د کوم ویریبل دپاره د سټرینګ ویریبل دپاره صحیح شو نیم ویریبل. او دا به زه څه وکړم ریټرن به ولیکم ریټرن نیم. سمپل موږ سره ګیټر میتھډ چې کوم دی موږ سره کریټ شو. اوس زه راځم دغه انټ آی ډي چې کوم د دغې ویریبل دپاره هم ګیټر میتھډ زه جوړوم. دا به زه کاپي کړم کنټرول سی او دلته به زه راشم کنټرول وي. دا موږ سره اوس به څه وکړم دې کې به زه لږ اپډیشن وکړم چې دا زه چینج کړم د آی ډي ته. نو ګیټ نیم به ځای به زه ولیکم ګیټ آی ډي صحیح شو ګیټ آی ډي دا موږ سره آی ډي چې کوم دا به ریټرن کوي. نو دلته به ولیکم ریټرن آی ډي صحیح شو. نو دا موږ سره ګیټرز میتھډ دي چې دلته ما تاسو ولیکه سوري دا ایرر تر وکړئ دغه سټرینګ به هم زه چینج کړم آینټي ده به چینج کړم اوس به ما سره ایرر نه تر وکړئ. نو دا بالکل ټیک ټاک شو.
نو دا موږ سره د ګیټرز میثډ یا دغه ګیټر چې کوم دی دا موږ سټرینګ نیم دی لپاره دغه ویریبل لپاره جوړ ک او دغه چې کوم دی دا موږ دغه ویریبل لپاره جوړ ک ان ټي آی ډي صحیح شو. اوس راځو د سیټر طرف ته چې سیټر څه شی دی. A setter method is used to modify or write the value of a private variable. setter method چې کوم دی دا مونږ استعمالو تر څو دغه ویلیو چې کوم دا دغه پرایویټ ویلیو دا مونږ چینج کو صحیح شو. دې کې مونږ چینجینګ وکړو یا موډیفای وکړو. نو دا مونږ سیټر دغه لپاره استعمالو چې هغه په پرایویټ ویلیو کې مونږ چینجینګ وکړو. او د دې سټرکچر څه دا رقم دی چې پبلک void به ولیکئ، سیټ ویریبل نیم به ولیکئ، د ډیټا ټایپ یو ویریبل بل ته ډیکلیئر کړئ او څه به وکړئ هغه نیم چې کوم دی به تاسو اپډیټ کړئ. دا موږ سره د دې هغه دی دا موږ سره د سټرکچر دی د سیټر سټرکچر. را به شم زه به پریکټیکل د دې کوډ لیکم. دا هم موږ سره ګیټر شو. نو دغه د ګیټ نیم والا چې کوم دی د دې لاندې به زه ولیکم چې پبلک void set چې څنګه ولیکم دا به ډایرکټ دا ډیټیکټ کی انټر سیټ نیم ما سره راغی. دلته به ولیکم سټرینګ ان صحیح شو. سټرینګ ان مو ولیکو یو ویریبل مې ډیکلیئر ک په میثډ کې چې کله موږ ویریبل ډیکلیئر کوو هغې ته موږ یو پیرامیټر نو یو پیرامیټر ما پاس کو او دلته به زه راشم وبلیکم چې نیم از ایکول ټو ان. کله چې موږ دې ان ته ویلیو ورکو نو دغه ان به څه کوي دا به میثډ موږ ته په دغه ان کې چې کوم ویلیو سټور هغه به دې نیم ته ورکوي، نیم کې به سټور کېږي او ګیټر به موږ ته هغه ریټرن کوي. خیر په دې به زه وروسته تاسو په دې فلو باندې پوه کړم. اول به زه راشم ګیټ آی ډي چې کوم دی دې لپاره هم زه سیټر جوړ کړم چې آی ډي موږ سره څه کوي اپډیټ کوي یا موډیفای کوي. نو زه به راشم دلته به ولیکم چې پبلک void صحیح شو سیټ آی ډي انټر. دلته به ولیکم ان ټي آی صحیح شو او دلته به زه راشم څه به ولیکم چې آی ډي از ایکول ټو آی. دا موږ سره ګیټر اینډ سیټر ګیټر او سیټر دا موږ سره ویری ایزي دی صحیح شو. انشاءالله چې ستاسو به ورباندې کنسپټ کلیر شوی وي. اوس به زه راشم څه به وکړم د دغه ګیټر اینډ سیټر په ترو باندې به زه ویلیو پاس کړم او پرنټ آوټ به کړم صحیح شو. دلته خو موږ سره اوبجیکټ جوړ شوی دی. نو زه به راشم او به لیکم obg ډاټ سیټ نیم چې زه ولیکم نو دا ما سره راشي سیټ نیم انټر به کړم او دلته به زه نیم ورته پاس کړم ملک احد صحیح شو. دا ګورې موږ سره اوس ایرر نه ترو کوي. سیټ نیم ولیکه دا به زه میثډ ته پاس کوم دغه ارګومنټ شو دا به دې ځای نه پاس شي چیشته به راشي په ان کې به سټور شي سیټ نیم کې صحیح شو. ان کې چې سټور شي ان به چیشته پاس کی په نیم ته به پاس کی دغه نیم صحیح شو. دا خو ډایرکټلی اکسیسیبل نه دی ځکه پرایویټ کیورډ ما سره لیکلی دی. دا موږ سره پرایویټ اکسس موډیفایر دی. نو دا خو ډایرکټ اکسیسیبل نه دی. نو څه به وکړي دا ان به دې ته نیم ته به ویلیو ورکړي صحیح شو. او بیا چې کله زه ولیکم دلته ولیکم صحیح شو ساوت انټر او دلته ولیکم get name obg dot get name get name انټر. نو دا به اوس څه کوي دا به ما ته نیم ریټرن کوي ځکه دلته ما ورته لیکلی دی چې پبلک آینټي ګیټ آی ډي ګیټ نیم ریټرن نیم چې ګیټ نیم ته کله کال کېږي نو ته څه کوي ریټرن نیم دغه نیم کې چې کومه ویلیو سټور هغه به ما ته ریټرن کوي. اوس به زه دا پروګرام رن کم نو ډاوټ ما سره به چې پرنټ آوټ شي ما سره به ملک احد پرنټ آوټ شي. دغه دی ملک احد ما سره پرنټ آوټ شو چې تاسو ته کتلی شي. اوس به همدغه کار زه څه وکړم آی ډي دپاره به هم وکړم. دلته به راشم وبلیکم obg ډاټ سیټ آی ډي انټر او دلته به ولیکم 101 دې ته ما ویلیو ورکړه 101 او بیا به ولیکم obg ډاټ get پرنټ آوټ بیکم ساوت انټر دلته به ولیکم obg ډاټ get آی ډي. نو دغه obg ډاټ سیټ آی ډي چې ما ولیکه دغه ویلیو چې کوم ده به پاس شي په آی کې به سټور شي دغه هلته به راشي په آی کې به سټور شي او آی به چیشته ورکړي آی ډي ته به ورکړي. دا خو ډایرکټ اکسیبل نه دی که نه آی ډي. نو دغه آی ډي کې به دا سټور شي. بیا چې زه کله ولیکم ساوت او obg ډاټ ګیټ آی ډي نو چې په ګیټ آی ډي کې موږ سره کوم میثډ ما ته څه شی ریټرن کوي دلته خو ما ګیټ آی ډي کال که هغه میثډ ما کال که نو په هغې کې چې کوم شی ما ته ریټرن کېږي هغه دلته واپس راځي نو ما سره به هغه پرنټ آوټ شي. اوس که زه دا رن کم نو نو ډاوټ ما سره به شی پرنټ آوټ شي ملک احد او بل ما سره د دې آی ډي 101 پرنټ آوټ شي. نو انشاءالله چې تاسو به ورباندې پوه شوي ډېر ایزیلی ما تاسو پوه کړئ او آی هوپ چې تاسو ورباندې پوره کنسپټ کلیر شوي. بیا هم که تاسو ته په کوم ځای کې څه مسله وي
تاسو دا ویډیو اول دوباره وګورئ که بیا هم نه حل کیږي نو ماته تاسو کمنټ هم پرېښودلی شئ په ټایم باندې به انشاءالله زه تاسو ته جواب درکوم. نو اوس به زه تاسو یو ځل دوباره په دې فلو باندې پوه کړم چې دغه موږ سره کوم کار کوي. اول خو ما دلته راغلم کلاس مې ډیکلیئر کړ کلاس سټوډنټ او هغې کې مو دوه پراپرټیز چې کوم دي دلته ولیکلې چې سټرینګ نیم او سټرینګ آی ډي او دا مو څه که پرایویټ مه کړئ چې دا ډایرکټلی اکسیسیبل نه دي. پرایویټ کیورډ مو وسولي کړي نو دا موږ سره پرایویټ شي. نو بیا خو دا موږ سره ډایرکټلی اکسیسیبل نه دي. دې لپاره به زه څه کوم؟ دې لپاره به زه میتھډ جوړوم. کوم میتھډز به جوړوم؟ زه به ګیټر اینډ سیټر جوړوم. ګیټر به ما سره څه کوي؟ ګیټر به ما سره ریټرن کوي کوم شی چې په هغې کې سټور وي هغه به ما ته ریټرن کوي. فار ایگزامپل نیم کې ما سره نیم سټور وي په نیم ویریبل کې نو کومو ویلیو چې په نیم کې سټور وي ما ته ریټرن کوي. نو که زه غواړم چې دغه نیم چینج کړم دغه نیم موډیفای کړم هغې ته لپاره به زه سیټر استعمالوم. نو ما دلته استعمال کړی پبلیک وایډ سیټ نیم او سټرینګ مې پاس کړی دی یو پریمیټر مې پاس کړی هغې کې مې څه کړي دي دغه ان کې چې کوم شی سټور کېږي به موږ سره په ان کې سټور کېږي نیم کې سټور کېږي نیم ویریبل کې چې هغه ډایرکټلی اکسیسیبل نه دی. نو دغه میتھډ به څه کوي؟ دا موږ ته دغه کار آسان کوي. نو ګیټر اینډ سیټر مو همدا رقمې آی ډي لپاره هم جوړ کړي دي چې ګیټ آی ډي او سیټ آی ډي. بیا راغلی یم دغلته مې څه کړي دي؟ آبجیکټ مې جوړ کړی د دغه آبجیکټ په ترو باندې د دغه آبجیکټ په ذریعه باندې ما څه کړي دي؟ نیم ما اپډیټ کړی دی سیټ نیم دغه ما میتھډ کال کړی دی. صحیح شو چې ما ته څه وکړه په ان کې ما سره ملک احد ولیکه او دغه ان به ما ته څه کوي؟ دغه ویلیو به پاس کوي نیم ته چې هغه ډایرکټلی اکسیسیبل نه دی. بیا هم دا کار ما په آی ډي سره هم کړی دی او ما پرنټ اوټ کړي دي په ګیټ نیم د میتھډ په ذریعه باندې په ګیټر باندې. صحیح شو نو انشاءالله چې تاسو به ورباندې پوه شوي وئ. نو دا و زموږ نننی ویډیو چې په دې کې ما په تاسو په اکسس موډیفایرز باندې پوه کړئ. په ډیفالټ خو انشاءالله تاسو پوهېږئ چې اول نه موږ هغه استعمالو او په پرایویټ باندې مو پوه کړئ. صحیح شو او بیا مو سره په ګیټر اینډ سیټر باندې پوه کړئ. نور هم موږ سره اکسس موډیفایر شته لکه پبلیک شو په پبلیک به انشاءالله تاسو پوهېږئ او پروټیکټډ شو. دغه پروټیکټډ به زه تاسو د را روانې چې کوم ویډیوز دي د جاوا په هغې کې به چې کله موږ ایډوانس لیول کوډینګ کوو په هغې باندې به زه تاسو پوه کړم په دغې پروټیکټډ باندې به زه تاسو پوه کړم انشاءالله. نو میلاویږو په نیکسټ ویډیو کې او تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.